صبر وکړئ. تکر مه لره، غلی شه. د یو بل وژلو لپاره هیڅ زحمت مه باسئ. دا کار مونږ ترسره کوو. مخکې شه، خوشې که، خوشې که. راوصل ډګرواله. بېشرفه ته له خپل اجازه سره لوبې کوې. خو دا د وروستی وار دی. تا خپل سبق لیدلی، نور نو تا سره کار نه لرم. کاشکې دې زما خبره منلې وای. ما خو درته ویلي ول. اوس نو زه هم تا نشم مشغوله لیلا. اګیره دا خوشې کوي. خوشې کوي. زما پرې خو دلته نشي ژغورلی ډګرواله. لاړه شه نازه. ما تر نن ورځې پورې هیچا ته دویم فرصت نه دی ورکړی. تا باید نازه وژلې وای. ما خپله دنده ترسره کړه، خو نازه مړه نه شوه. خدای هم مرسته وکړه. کماله صبر وکړه. ته څه کوې؟ قاتل یې؟ ته وجدان نه لرې؟ له دې بېچاره نجلۍ نه څه غواړې؟ دا نجلۍ مو کمه وځوروله ها؟ ته کار مه لره سیراب. زه تا بې ګناه ته نه پرېږدم. لومړی باید ما ووژنې. مخکې شه لورې، راځه چې ځو. که وتښتېدلی حسابې له تا سره کوم. دا دی هغوی بېشرفان هم راورسېدل. زه کوه. د ښوونځي ټول ځایونه باید ولټول شي. سمه ده قمندان صاحب. تاسو اندېښنه مه کوئ. مه شرمېږه لیلا، دا ځای د خپل کور وګڼه. زر کوې یو څه وخوره که نه، ژوند دې اوسې. ګوره په دې کمپیوټر کې خپل ساعت تېرولی شي. زه هم خپل ساعت په دې کمپیوټر کې تېروم. پرې پوهېږې یو څه وختي کورس ته تللی یم. جلیل دې لیدلی دی؟ هغه ښه دی لورې؟ له هغوی سره نه یم خو ښه به وي. هغه له سردار قمندان سره د مې سرته رسوي. زه ډېره ډارېږم لورې چې په هغه څه ونه شي. ډېر ورپسې خفه شوې یم. ګوره پروګرام خلاص دی، لیکل پکې کولی شي. ګیمونه هم پکې شته دي. مه شرمېږه، دې کور ته هېڅوک نشي راتلی. دلته په امن کې یې. خپله مې تیار کړی، وڅکه، حالت به دې ښه شي. سر مې څه وشول؟ سر مې درد کوي. له ډېرې ستړیا نه مې سترګې نشم خلاصوی. خدای پوهېږي بیا به څومره ځورول شوې یې. زر کوه، راځه لږ ارام وکړه.
دننه لاړه شه، ارام وکړه، دروازه هم بنده کړه. سیراب دروازه خلاصه که. وخت راغلی. دومره وخت مې درکه باز دی. لیلا بیا امام ورو شو. هیڅ کلام نه. ما له هغه جلۍ سره یوه ژمنه کړې، ژمنه مې هم نشم ماتولی. هغې ته به څه نه وایي. هغه جلۍ په ارامه پرېږده. سیراب ما مجبوره وه، دا لویه خبره ده، داسې نه کېږي. که تا لیلا بوتله زه دا کور پرېږدم. د هغې احمقې نجلۍ لپاره ماته ګواښ مه کوه. دا ګواښ نه دی، ځم کماله، خبر اوسه. سیراب د لیلا مسله زما لاس نه وتلې ده. هغوی لیلا وژني، دا چې ته سرزوري کوې له هغې سر ته هم وژل کېږي. هڅه مه کوه چې ما وډاره کړې، هغه جلۍ نه درکوم. ته هم له ګواښ سره مخ یې سیراب. نور کسان هم شته، ته ولې نه پوهېږې؟ خوښه دی نو. زما له امله سیراب ترور هم وژل کېږي. له دې ځای نه باید لاړه شم. خدای خیر کړي، دا د نظاکر دی، راغلی دی چې ما به وژني. ودانۍ کې خواره شئ، ټول ځایونه ولټوئ، ټول ځایونه زر کوئ، خواره شئ، خواره شئ، قمندان صاحب، خواره شئ. زم لیلا جلیلا عجل دی. خورې ته چېرته یې؟ ته ولې زموږ خبرو ته غوږ نه نیسې ها؟ زما ګناه څه ده جلیله وروره، ما له بل چا سره واده کړی. غوږ شه جلیله وروره، زه ستا د مور سیراب په کور کې یم. مور دې ما له ډګروال نه ساتي. ډګروال به ویل زما نور دښمنان هم شته. جلیله وروره هغوی ما او سیراب ترور وژني. خیرته ده نه برسمه وروره. زما کور ته نشي راتلی. لیلا خورې، لیلا خورې خبرې وکړه. څه خبره ده لیلا خورې خبرې وکړه. لیلا خورې خبره ده جلیله. د څه شي لیلا؟ لیلا خور د ډګروال لاس کې ده. مور مې له هغې سره مرسته کړې، خو اوس د لیلا خور او زما د مور ژوند له ګواښ سره مخ شوی دی. مخکې شه جلیله، مخکې شه چې ځو، مخکې شه. لټولو ته دوام ورکړه، ژر کوه. قمندان صاحب له مخې لرې شه، موږ لیلا احمقه سره کار لرو. ته باید له موږ نه ونه وژل شي. داسې چې د نن لومړی ما ووژنه، که مړه هم شم تاسې دې کور ته نه پرېږدم. پوهېږم چې د جلیل مور یې. باور وکړه چې ستا او ستا د زوی پایله ښه نه ده. خوله دې بنده کړه، له دې ځای لاړه شه. اجل دې راغلی چې ستا ستا واخلم. ښه راغلاست ورته نه وایې؟ شیطانې ته هم نوره لرې شه. هغه ونیسئ، هغه ونیسئ. ومو نشو نیولی که نه؟ ته ولې د هغې جلۍ پلوي کوې؟ موخه دې څه ده؟ مورې دننه دی جلیله، جلیل پام کوه. راغلی، هغه خدای وهلی سرور هم راغلی. ما باید ونه ویني. ته ښه یې؟ ښه یې مورې؟ زویه ته زما لپاره دلته راغلی؟ یوازې مې وویل چې ښه یې. دلته څه خبره وه؟ لیلا چېرته ده؟ لیلا لاړه، وتښتېده، ورپسې دي. ستا هغه رازیل خوابان غواړي چې لیلا خور ووژني ها؟ نور کسان هم شته جلیله، خو انشاءالله چې لیلا نشي ګیرولی، ژغورل کېږي. خو هغه جلۍ ډېره خفه ده، زړه مې پرې درد کوي. جلیله ځو، ښوونځي ته ځو. جلیله زه تا پسې ډېره خفه شوې یم. دا هم ډېر و.
زه خو د په ګیر ورنه کړم. ودرېږه پرېږدئ. نازا قمندانې ووایه لیلا مې ونیوله. وایي ځئ سیراب مېرمن ته یې وسپارئ. امرم پر ځای کېږي. دا ونیسئ. مخکې شه. خوشکئ. بوځئ. دا عسکر دلته څه کوي؟ نه پوهېږم لکه چې څه خبره ده. خدای دې خیر کړي وروره. ځه شه. نه قمندان صاحب موږ هیڅ هم پیدا نه کړل. دا د خیر نښه نه ده قمندان صاحب. جلۍ خوشي کوي. له کور نه ووځئ. زه ستاسو حق څنګه پوره کړم ترورې؟ ته غواړې چې ما ووژنې خو ته له ما نه ساتنه کوې. راځه کښېنه لورې. ارامه اوسه لورې، ارامه اوسه. هر څه تېر شول. نور هېڅوک ته به زیان نشي رسولی. خدای دې له تا نه راضي شي سیراب ترورې. ته څه کوې سیراب ترورې؟ ووایه لورې ته څوک یې؟ زه اسپرار ته یم. مقدسه ښځه یم چې بیا خپله اغېزه پیل کړه. ته ښه پوهېږې چې کمپیوټر کومه کوټه کې دی، هلته لاړه شه. نازا دې ته وښیه چې بام څنګه چاودنې ته تیار کړي. دا موټر دلته څه کوي ملګريه؟ راځه چې وګورو. ملګريه ته یې خواته وګوره. موټروان هم پکې نشته. قلفونه هم خلاص دي ملګريه. دې ډوډۍ ته وګوره. دا ډوډۍ څومره ښه بوی لري. په هر حال څښتن دې موږ ته وبخي. په دانه کې داسې خوراک کول منع دي. لږ ځان کنټرول کړه ملګريه. څه وکړم زړه مې ورته وشي او دانه مې واخیسته. الله الله څښتنې چې راغی پیسې ورکړو. که څښتن وویږه زه به پیسې ورکړو غاړه به م بنده نه شي. رښتیا وایې ورکوو یې. 9 و 4 اوس انټر ته فشار ورکړه.
څه دی؟ دا د ډوډۍ خرڅولو موټر دی. ډوډۍ مې کنټرول کړه، تازه ده، ښه خوند کوي. حسنه اعصاب مې مه خرابوه، دومره به دې ووهم چې لاره درنه ورکه شي. ګڼه ګوڼه نوره هم ډېره شه قومندان صاحب. که هغه بم پیدا نه کړو ټول به ووژل شي. ټول به ووژل شي قومندان صاحب. پیدا کوو یې، موږ بله چاره نه لرو. زر کوه جلیله. زه د لومړي وریدمن سردار مارک میرمن یم. دا میرمنه هم هغه څوک ده چې ما او تا ته لارښوونه کوي او د لوړپوړو چارواکو څخه ده. سیستم په کار پیل وکړه. اوس د بم چاودنې ته په تمه کېږو. بم چاودنه کوي.